مونږ یو نوی فارم واخلو، یو نوی اکسل شیټ په زکولاو کوم په دغه. اوس که فار ایگزامپل دلته تاسو وکسو دغه کې دا لاینونه نشته دی، اصل کې دا ګریډ دا به مېرته پکې وښم دلته، یا چې تاسو کوم فیلډ وښه او ضروري نه چې دا فیلډ به پکې. فار ایگزامپل زه نیم سټور کوم، فردر نیم فار ایگزامپل سټور کوم، د دغه نه بعد فار ایگزامپل د دغه تاسو چې وښه او جنډر، موبایل نمبر فار ایگزامپل، موبایل نمبر نه علاوه فار ایگزامپل سی ان آی سی نمبر هم سیو کام، مختلف قسمې سټوډنټ انفارمیشن زه په دغه فارم کې سیو کام. دغه نه علاوه فار ایگزامپل زه د سټوډنټ شی دی د کورس ریلیټډ انفارمیشن هم سټور کام. دغه نه علاوه فار ایگزامپل زه چې کوم اډرس د سټوډنټ سټور کوم، او داسې چې څرنګه دا دی نو چې څومره ته وغواړې نور هم په همدا سیم طریقه باندې پکې کړای شي. اوس فار ایگزامپل دا ما سره څه شی دی، دی ما سره دغله به زه یو میننګفل نیم ورکم. دا فار ایگزامپل ما زه فارم دلته ډیزاین کوم، اوس په دغه فارم کې مطلب زه به څه شی وکړم، دا درې چې کوم فیلډ دي پسې دا نیکسټ فیلډ دا سره ما سلیکټ کړل، وایي دغه ځنه ما څه شی کړل دا ما مرچ کړل. اوس په دغه ځنه زه به دا شی کوم کنټرول سی باندې ما دا کاپي کړلو، مطلب دا مرج ولا زه شاید دا شی لاندې د کومه کرکټرستیک د کوم پراپرټي په ما اپلای کړه، دا په دغو ټولو باندې اپلای کوم، په څه شی باندې په کاپي پیسټ باندې تی ډیریکم کړای شي او داسې ان کړای شي نو چې څرنګه تاسو تاسو نه یاسې وکړي. فار ایگزامپل دلته ما شی وکړلو اسکیپ کی، دا اوس مې مو سره سلیکټ دا سلیکشن شی کی دا ختمیږي په اسکیپ کی باندې، دلته ما سلیکټ کړلو. اوس فار ایگزامپل په دوزه کې بزړه دا مختلف قسم چې کوم انفارمیشن ما ورکړه دا انفارمیشن به کې سور کوم، خو که دلته مونږ وکړو فار ایگزامپل نیم شولو، فادر نیم شولو، موبایل نمبر شولو، سی ان آی سی نمبر شولو، اډرس، دا مونږ سره نارمل فیلډ دی. دغه نه زه څه شی جوړوم، د کورس نه زه دغه نه جوړوم. فار ایگزامپل ما سره دا ما سره ډراپ ډاون لیست دی، مطلب دغه کې زه مینول انټری نه کوم، دا ما سره اگزیسټنګ. مثال په طور تاسو فرسټ ایر یا سیکنډ ایر دی، شپږ یا اووه کورسونه دي نو په بیس باندې ما کورسونو لیست پکې ورکه، زه غواړم چې په دغه کې ما سره لیست راشي. لیست راوستو دپاره ډیټا له زه لاړم، په ډیټا کې زه ډیټا ویلیډیشن له لاړم، په ډیټا ویلیډیشن کې دلته ما سره یو آپشن دی لیست، لیست له لاړم. په لیست کې زه اول دلته څه شی لیکم، زه دلته لیکم سلیکټ، مطلب دا شی ما سره د په پیله نمبر باندې دا وي کاما. دغه پسې فار ایگزامپل تاسو سیکنډ ایئر کې انګلیش دی یا په فرسټ ایئر کې په دواړو کې هم دی، اردو دی فار ایگزامپل، اسلامیات دی، یا فار ایگزامپل تاسو سره څه شی دی پاکستان سټڈی دی، یا مثال په تور باندې کمپیوټر دی، میس دی، او داسې پسې سا چې څومره پکې ورکې په دغه لیست کې کاما باندې سره سپاریټ کوه. دو ځنه ما څه کړو اوکې مکړل، نو دلته ما سره څه شی جوړ شو، یو لیست جوړ شو له دغه کورسونو والا. اوس فار ایگزامپل زه وکسم دلته ما سره په جنډر کې زین چې دلته لیست جوړ نه کوم، بلکې ما سره ریډیو بټن روشي. ریډیو بټن دپاره نارملی دلته ما سره په کې آپشن راغلی، دا به تاسو سره نه وي. دغه راوستلو دپاره دلته به رایټ کلیک وکړي، رایټ کلیک نه بعد به دلته څه شی وکړي، کسټمایز یا ایډ. دلته مثال په تور باندې فار ایگزامپل په دغه باندې ما کلیک وکړلو، رایټ کلیک، رایټ کلیک نه بعد کسټمایز، کسټمایز نه بعد به دوزه کې ته وکسي. فار ایگزامپل اوس په اډوانس کې، اډوانس کې نه په جنرل کې څه شولو ریبن، دا په ریبن کې به موږ سره دلته وکسا دا ډیولپر ټیپ دلته ګوري، دا به تاسو سره ان چیک وي. په کسټمایز اصل کې چې دا کوم ریبن دی په دوزه کې زه دا ډیولپر ټیپ راولم، دا په کې نورمالي په خپل باندې نه وي. دغه راوستلو دپاره به ته څه شی وکړي، په دغه کوم ځای کې چې تاسو سره مثال دوزه کې ما دا چیک کړلو، ګوره دا زه بیرته ان چیک کوم، تاسو سره به داسې دمه کړلو. دلته ډیولپر ټیپ ورک شولو بره، ای ډیولپر ټیپ نورمالي داسې وي ډایرکټ چې کله ته یو اکسس اکسل کولاو کې، ما په دوزه کې په یو ځای کې رایټ کلیک وکړلو، زه اوس کسټمایزیشن کوم. په دوزه کې کسټمایزیشن دپاره په څه شی اډ کوم، کسٹمائز زه ریبن کسٹمائزیشن کوم. ریبن کسٹمائزیشن کې دلته ما ډیولپر ټیپ سلیکټ کړلو،
اوکې مکړلو چې اوکې مکړنو دلته مو سره چې ډیول پر ټیب راغلو پکې اوس دا مو چې شي د پر وکړلو زکه چې دلته زه ریډیو بټن راولم ریډیو بټن ډایریکټ نه شي راوسته یا کمبو باکس راولې کمبو باکس ته ډایریکټ نه شي راوسته دلته مو سره چې شي آپشن دی انزرټ ولا انزرټ نه زراولم انزرټ کې دا څومره ډیر آپشن راغلی دا آپشن مطلب کلم چې ته په یو فارم کې جی او آی کنټرول راولې نو دا ته چې شي نه راوسته شي د ډیول پر ټیب د انزرټ ټیب نه راوسته شي اوس چې راولم زه دغه چې کومې مونږ سره ریډیو بټن دی دا کنټرول راوستل غواړم دلته مو دا کلیک کړلو او دلته مو چې وکړو کلیک مو وکړو نو دلته مو سره چې راغی دا ریډیو بټن راغی اوس دا کوم ریډیو بټن دی دا به زه چې کوم په دغه کې مو فار ایگزامپل دا مو سلیکشن وکړلو دا به زه ایډیټ کوم زه به چې ولیکم زه به ولیکم میل بهر چې ته زه کلیک وکړم نو مو سره دغه نه چې جوړ شو اوس دغه سلیکشن ګوره چې زه کوم نو دلته خو دا راسي دا به زه سلیکم څرنګه ځکه چې بېځایه زه پروتیزي بره خپل فیلډ یې خېجوم کنټرول به ونهسم دلته به کلیک کوم کنټرول باندې بهیې ما سره څه شي دا سلیکټ شي سلیکشن یې وشولو دغه نه ما څه شی کړلو ما بره فیلډ له وخېجالو سلیکټ ته په کنټرول ډي باندې ما ډپلیکیټ کړلو دو ځنه مو ونیولو ځکه چې ما سره خو دوه آپشن یو به میلي بل به فیمیلي اوس چې کوم دا آپشن دی دا ما بیا سلیکټ کړلو ځکه چې دا زه ایډیټ کوم ایډیټ مو کړو دا مو فیمیل کړلو ښکاري به تاته دوځه کې ګوره ایډیټنګ شوی تاته به زوړ ښکاري چې کله به هر کلیک وکړي نو تا سره به پکې بیا دا شی راشي نو په دغه باندې ما څه وکړو په فارم کې ریډیو بټن ایډ کړل اوس فار ایگزامپل ما سره د مختلف فیلډز دي د فیلډ باندې زه څه شی کوم زه څه فارمیټنګ پې پلی کوم فارمیټنګ یې پلی کېدو دپاره فار ایگزامپل زه هوم نه راغلم دل اول خو دا چې په دغه ځای کې ا چیک پکې ګوره کله بل فارم وکړسې فار ایگزامپل چې کلم پکې ته ډیټا انټر کړلېږه مثال په طور دلته ما ډیټا انټر کړله نو دلته ما سره څه شی راغی دا چیک پکې راغلو چې کله په یو فیلډ کې ډیټا انټر کړې دا کیسه څرنګه رادرومي فار ایگزامپل اول که وکړسې د دغه یو قسم کلر دی چې ډیټا پکې ما انټر کړه بل قسم کلر یې شولو اوله کې هسې تت ته بیا تیز شولو نو دلته زه څه شی کوم اول زه فار ایگزامپل د دغه چې کوم دا کلر دی په دغه باندې زه فارمیټنګ کړل غواړم فار ایگزامپل دا مو سلیکټ کړلو سلیکشن نه بعد فار ایگزامپل مو دا سلیکټ کړلو زه په هوم کې براشم کنډیشنل فارمیټنګ لا زه هایلایټ کوم دا سیل کله هایلایټ کوم زه سپیسیفیک رول مطابق هایلایټ کوم کوم قسم کله چې مو سره دا خالی وي نو خالی ته مونږ څه یو مونږ ورته چې بلینک چې کله دا بلینک وي نو فارمیټنګ یو وګه سشي فارمیټنګ وکا دا فیل کا پچی شی باندې دا سه پتت کلر باندې دا تت کلر په فکر راشي فار ایگزامپل دا مو اوکې کړلو دو ځنه مو اوکې کړلو نو مو سره چی شولو دا تت کلر پکې راغلو اوس مثال په تور باندې اون دا مو بیا سلیکټ کړلو فار ایگزامپل دا مم سلیکټ کړلو چې دا څومره آپشن دي دا مو بیا سلیکټ کړلو دا به یا مطلب سلیکټ کړم مطلب دغه کې بیا ډیټا وی یا به کې نوي چې نوي خدا کلر بي وی چې وی کوم کلر بي وی زه دغه باندې بیا فارمیټینګ کوم هایلایټ لراغلم دلته مو شو کړو نیو رولز کې مو کلیک وکړلو دلته مو سره بل آپشن دی نو بلینک چې کله نوی بلینک نو بیا چې وکړه دا سلیکټ کا دغه لاسه تیز کلر ورکا ور سره چې وکړه چې کوم فونټ ته په فونټ په نورمالي چې مونږ په لیکل کو دا مونږ سره په بلیک کلر کې وی دا مو سره چې کده مو سره وایټ کلر کې کا ور سره چې کوم بارډر دی اوس ګوره وکړه وخت مونږ سره بارډر نه وکنه چې کله پکې زه انټری وکم ای مو سره چې شی جوړ شي ای مو سره پکې دا بارډر ایډ شي د څومره خاني مده دغه په بارډر به جوړ شي دا پکې مو دا فارمیټینګ کړو ګوره فلم مکړلو بارډر مو پکې ایډ کړلو او دغه مو فونټ کلر چینج کړلو وایټ مکړلو او فار ایگزامپل دا مو بولډم کړلو اوکې مکړلو دلته تو سره پریویو ورکې چې داسې شکل کې به وي اوکې مکړلو فار ایگزامپل دلته زه ټکه لیکم مو ولیکلو عبدل دغه بهر شولم کلر ان چینج کړلو لیکل پکې وایټ فارم کې راغلل اوس دوزه کې دا چیک مارک نه غلو چیک مارکس را وستلو لپاره فار ایگزامپل دلته زه یو فارمولا اپلای کوم فارمولا چې فار ایگزامپل مو سره چې کوم دا فیلډ مو سره ټیسټ ایکسپریشن دی کدا مو سره برابر وي د چشي دا مو سره برابر وي ایم ټی نو هیڅ شی ماکا دوزه کې او کدا فار ایگزامپل په دغه کې چې ویل یو وي نو دلته چې ویلی کا دلته پی ویلی کا انټر مکړلو اوس پکې ویل یو شته مو سره چې راغلو پی راغلو دا به زه دوزه نه روانه سم دا به زه فار ایگزامپل دلته مو چې وکړلو دا مو کنټرول سی باندې دوزه نه کاپی کړلو دلته مم پیس کړلو دلته اوس شې نشته ځکه پی نه را درومي ځکه چې کله دلته مم پیس کړلو اسکیپ کی باندې مو فار ایگزامپل په دوزه کې چې ولي کړلو فار ایگزامپل مو نه ما ولي کله مو سره پی راغلو اوس په دغه پی کې بورس ته تکلیر شي فار ایگزامپل دلته مو شې ولي کړلو مو یو موبایل نمبر یو نمبر مې انټر کړلو مو سره پی راغلو
فور ایگزامپل سی این آئی سی نمبر دے مو سی این آئی سی نمبر انٹر کرلو مو سره چھ پی راغلو فور ایگزامپل دل تا مو چھ یو کورس سلیکٹڈو فور ایگزامپل یو کورس م سلیکٹڈو مو سره پی راغلو فور ایگزامپل دل تا مو یو ایڈریس ولی کلو ایڈریس م سینڈ کرو ولی کلو نو مو سره چھ دل تا دام پی راغلو اوس پ دوز کی چھ نئی دغه پی پ بنیاد باندې مزه تو سره چھ کم دوز کی به تو سره اصل کی چھ کله پی روشی نو پی باندې بزو فردر فارمیٹنگ وکم دوز نہ مو سلیکٹڈلو سلیکشن نه بعد بدوزه کی ز دا سلیکم دلتا بزولی کم وینگ دینگ او دلتا بزراشم 2 انټر مکړلو مو سره ته شی جوړ شولو ای دغه نه سټریک جوړ شولو مطلب دا چې پی کوډ مو سره په وینگ دینگ کې د شی برابر دی دا د ټیک مارک برابر دی او چې کلم مثال په تور باندې ز دای سی کوم چې دا مې سی کړلو بهر مکلې کړلو مو سره شی او شولو نه صرف دا فارمیټ چینج شو بلکې دا اوس فار ایگزامپل دلته زه بیا لیکل فار ایگزامپل ما وکړل دا کومې ما سره چې د دلې دا شی راغلو دغه لم زه څه کلر ورکال غواړم دا م سلیکړلو فار ایگزامپل دا م سلیکړلو دا م سلیکړلو دا م سلیکړلو چې دا څومره آپشن هم دي دا ما سلیکړل اول خو دا چې دلته م کلیک وکړو ما سره چې څومره سپیس کې راتلای شي دا م دغه شی وکړلو هم کې بس بیا راغلم کنډیشنل فارمیټنګ لا هایلایټ سیل راغلم هایلایټ سیل کې چې کله پکې ویل یو نه وي مطلب چې کله بلینک وي چې بلینک وین د کلر نه او د بلینک لاند ز کلر ور کام د سی تت کلر ور کام دلته ز راغلم فور ایگزامپل ز فیل راغلم په فیل کې ولا مو دا کلر ور کوچ کلر بلینک وی نو دا کلر اوکی مکړلو فور ایگزامپل اوکی مکړلو اوس په ز بیا راشم چې کلر بلینک نیوی چې اوس خو بلینک نه کلر خو اوس د چې کلر مطلب کې ډیټا راشي بیا به کې شي وی دلته ز راغلم فور ایگزامپل مو بلینک چې کلر نیوی بلینک نو چې نیوی بلینک دلته مو چې وکړلو فارمیټینګ په دغه باندې می اپلای کړلو اول دا چې مو ولا کلر تیز کړلو ور سره فور ایگزامپل چې دا کوم فونټ دا ټیک مارک ته دا ټیک مارک مو بولډ کړلو ای بولډ نه علاوه فور ایگزامپل دا ټیک مارک لمو کوم کلر وکړو دغه مو وایټ کلر وکړو اوکی مکړلو اوکی مکړلو او دلته مو سره چې وښولو په دغه کلر کې مو که خیال وکي دلته مو دا لاین دغه نه بارډر ډرا کړ دغه کې مو بارډر ونغستل کته چې دلته هم بارډر راشي بیا یې سلیکټ کا ځکه چې په ټولو باندې اپلای کې په کنټرول سره ټول سلیکټ کا فور ایگزامپل دا مو ټول سلیکټ کړل دلته زه راغلم شیلا اوندا کنډیشنل فارمیټینګ لراغلم هایلایټ رولز لراغلم دلته م کلیک وکړلو دلته فور ایگزامپل مو سره کله چې کله نو بلینک وی نو بلینک کې مو سره الډی د نور فارمیټینګ شوای فور ایگزامپل دا کلر دی دلته به زه راشم بارډر لا په بارډر کې مو شو کړلو دا بارډر م سلیکټ کړل نو اوس په چې اوس په مطلب چې کله پکې ویل یو وی نو تاسو سره اوس دغه لا خو مو کلر ویر نه کړلو نو دا کلر اپډیټ شولو فور ایگزامپل دلته بوله زه شیر کوم زه به دغه دا کلر ویر کوم فونټ کې به مو سره چی اتوماتیک نه به دا وایټ کوم اوکی مکړلو نو دلته اوس مو سره راولو او بولډ کړم مو سم نه دا به زه چی کوم دا به زه بولډ کوم بولډ مکړلو اوکی مکړلو نو دا مو سره چی شولو په دغه شکل کې چې کله مطلب بلینک نه وي نو تاسو سره به دا شکل کې وي فور ایگزامپل دلته مو شی وکړو نو مو دا ډیټا د اوس نه ختم کړل چې ختم مکړل نو یو خو کلر چینج شولو بیرته یو دا ټیک مارک ته ختم شولو کلم چې پکې ته ډیټا راوالی نو تاسو سره به چې دا شای به سره چیک مارک کیږي مدا ډیټا انټر شولا خدا خو موږ سره دا فارم ډیزاین شولو فور ایگزامپل چې دا کوم نو آپشن دی دا مو سلیکټ دغه لم زت فارمیټینګ ولا ورکم فور ایگزامپل دغه لزت شی کم کنډیشنل فارمیټینګ کی کنډیشنل فارمیټینګ کی هایلایټ مکړلو په دغه باندې زه چې کوم فار ایگزامپل دغه لزه یا به دغه ډیری کې دغه زله سره فارمیټینګ هم نه فار ایگزامپل دغه زنه مول یو کلر ویر کړلو ځکه چې دغه باندې خو زه سره ډیټا شپ کې نه کوم دا خو مو سره صرف یو ټیکس میسج دی او دغه مو چې کړلو مو ته دا بارډر هم ډرا کړل دا فار ایگزامپل مو سره چې شی شو سه مو سره فارم شولو اوس فار ایگزامپل دا کوم فارم چې دی چې کله زی دغه نه ډیټا لګم مطلب سیو بٹن و غم دغه نه ډیټا یو فارم له درومي کړه دا فیلډ چې څومره مو خص دغه پر ډبل چې څومره تو ته ریکوایرډ وي تیز یو تعالی شي ته نورمالي موږ سره به ټیکس فیلډ یا به ریډیو بٹن یا به کمبو باکس وي موږ سره اوندا یوز کیږي موږ پکې درې وړ آپشن هم چکړل کوم هم چې پکې زیاتوي نو په اوندا طریقه باندې زیاتیږي فار ایگزامپل دا مو مرچ کړلو ایمرج نه بعد دغه مو کلر ویر کړلو کلر نه بعد دل د مو شیر کړلو په دغه باندې مو یو لیبل ولي کړو فار ایگزامپل سیو فارم یا چې په دا فارم کې کومه ډیټا دا مو سره سیو کا اوس دغه باندې فار ایگزامپل چې کلم دا ډیټا موږ سره سیو کیږي نو دا نه مخ کې چې موږ فار ایگزامپل دا ډیټا سیند کو دا دل ته چې کومه ډیټا دا دغه نه راخسته لکه چې موږ سره ټیکس فیلډ نه وي ای موږ سره مختلف قسم نیچر ولا ډیټا دا چې مختلف قسم نیچر ولا ډیټا دا
ی دغه لپاره بزنه دلته چې کوم زبته طریقه یو اپروچ به یوز کوم یو میتھډ به یوز کوم فار ایگزامپل دلته ما په دغه باندې کلیک کړو انټر مکړلو دا ډیټا ما سره دلته راغله دلته ما کلیک کړلو فار ایگزامپل دا مسله کړلو انټر مکړلو دا ما سره راغله اوس دغه وروستلو لپاره زبته دلته چې کوم رائټ فار ایگزامپل رائټ کلیک ما وکړلو فارمیټ لاړم کنټرول فارمیټ فار ایگزامپل دلته راغلم فارمیټ کنټرول کې مو سره لاس نمبر تو سره په دغه کې ممکن دی چې دا سلیکټ وي دا سلیکټ وي ته به راشي کنټرول لا اوس فار ایگزامپل زه به چې کوم په دغه ځکه مکلیک وکړلو زه به دغه بیس باندې دغه ته به یو ویلیو ملاویږي چې کله دا چیک وي پیوټینګ کې پر ریډیو بټن کې یو سلیکټ وي فار ایگزامپل دلته مو دا سلیکټ کړلو دغه نه به دا ویلیو چیرته راځي مو دلته کلیک وکړلو دغه کې چې کومه ویلیو وي کا پهلا سلیکټ وي هغه پهلا ویلیو راوړه ک دویم سلیکټ وي دویمه ویلیو راوړه پهلا چې سلیکټ ون بي چې دویم سلیکټ یا به مو سره چشي یا به مو سره ټو وي یا نیومریک ویلیو بي چې چشي هم یوز پی وخی چې دا ویلیو دا مو سره اوس میل سلیکټ دی مو اوکی کړلو دلته چې راوستو ونه راوستو فار ایگزامپل دلته زه چې دا مې سلیکټ کړلو چې راوستو ټو راوستو فار ایگزامپل دلته به زه چې کوم ځکه چې مو سره دا پیله دوا خو په دا طریقه راغلل اوس په دغه باندې زه چې کوم دلته به په دغه باندې فارموله یوز کوم استعمال کوم اوس مو سره فار ایگزامپل چې دا کومه ویلیو ده اف که مو سره فار ایگزامپل په دغه کې کومه ویلیو ده دا ایکول ټو ون وي که دا د ون برابر وي نو څه ولیکا ولیکا میل ځکه چې یا به میل یا به فیمیل وي کنی څه ولیکا کنی ولیکا فیمیل انټر کا او دلته اوندا شي خو مونږ راولو دا ډیټا خو ټیبل له لګو مونږ خو ونو ټونه لګو مونږ خو دا ډیټا لګو نو دا ډیټا بو سي دغه نه ته نشور اخستای مو ولا دا شای ورته جوړ کړلو ځکه چې دا خو دغه کین زره اخستای شم خو زین چې د ریډیو بټن نه او چې د کومې مونږ سره مطلب د کمبو باکس ته د کمبو باکس نه دا ویلیو زری سیو کم فار ایگزامپل دغه نه بعد مودل ته چې وکړلو دا ویلیو مر سره راغله مودل ته وکړلو ترډ نمبر باندې مو سره موبایل نمبر دی انټر مکړلو دا راغلو فار ایگزامپل ک دلته سایز نه راسي لګې زیات کا یا مثال په تور باندې دلته چې دا کومه ویلیو ده دا به ته چې کې دغه کې به فارمیټ په ولا چینج کې فار ایگزامپل مو چې کړل مو نمبر ته کنورټ نو مو سره چې نمبر راغلو یا به زه چې کوم دا زیرو شکوم دی دا به ته ختم کم نو کلم چې تاسو سره یو نمبر وي فار ایگزامپل دلته مو انټر کړلو انټر نه بعد زه دلته څه شی کوم زه فار ایگزامپل په دغه باندې مکلیک وکړلو دلته مو سره دام راغلو فار ایگزامپل دغه نه بعد مو ایکول وکړلو دلته مو سره یو شی سلیکټ عام مو سره چیرته دلته راغلو فار ایگزامپل دا مو سلیکټ کړلو دلته مکلیک کړو دلته راغلو اوس کلم چې زه دغه فارم نه ډیټا لګم دغه نه مو سلیکشن نشو کړی مو ځکه دلته راوستو دا به یو سیټ ته مونږ رب بیخي پټ کو پکې مطلب سایز بول ایکس ایکسټند کو نو مونږ سره بخکاری نه اصل کې ډیټا چې دغه نه زه لګم په دغه بټن په کلیک باندې نو به مو سره دغه نه راخستل شي اوس دلته خو مو سره دا ډیټا راغله چې کومه ډیټا دغه ځکه ته ور کوي تو سره به دغه ځکه را درومي اوس فار ایگزامپل کته چې مثال په تور باندې دغه زنه زړه ډیټا ولګم دوا شیټونه به مو سره ریکوایرډ وي اول دغه زنه ما ور کوم دغه زنه ما څو ور کوم فار ایگزامپل دا مو سره هغه ډیټا بیس ته چې په کوم کې مونږ ډیټا سٹور کوو دا مو سره چې شه دا هغه ایکسټرا شیټ دی دا به تاسو سوي نو چې دا ایکسټرا شیټ مونږ سره استعمالیږي دا فار ایگزامپل مو سره چې ایکسټرا شیټ دی اوس دلته چې کوم فیلډ دی فار ایگزامپل دا مو دغه زنه چیکل دا فیلډ مو کاپی کړل دلته راغلم ډیټا بیس لا دلته مو پینس کړل اوس کا وکسي نو ډیټا بیس کې خو نورمالي موږ سره ټیبل داسې وي په دغه شکل کې نه وي نو دلته به زه چه وکم دا چې کوم پیله خو په پیله راغلو ټیک ته دا به زه چیرته دغه ځنه په کټ او په پیسټ باندې چه وکم بره به دغه نه شی جوړ کړم هیډر به ته جوړ کړم فار ایگزامپل دا مو دغه ځنه وکړلو دلته مو کاپی کړل دا مو وکړلو فار ایگزامپل چې د څومره انفارمیشن دی دا مو دلته راوړل دلته مو پیسټ کړلو خدا مو سره ټیبل شو فار ایگزامپل ته ول اچ وکا چې دا کوم سایز دی دا سایز ټول سلیکټ کا سایز ول لګ لګ زیات کا چې بیا به کې ډیټا را درومي خ بیا به چې وکی چې دا کوم ټیبل دی چې دا کوم فارمیټینګ د پکړې کدا ته ختموي ته ختمې کا فار ایگزامپل دلته مو شکل نو فلم کړلو او چې دا کوم مو سره دا لاینز دی دا بارډر دی بارډر مم ته ختم کړل څو جنا اوس پی وکسو فار ایگزامپل دا مو سلیکټ کړلو او یو څو لون دی ور سره مو فیلډ سلیکټ کړل
کنټرول ټیم ووالو کنټرول ټین زدا ټیبل ته کنورټ کم دا مو سره نارمل ډیټا وا چې دا کوم هډر دی مو سره دا هډر هم پکې راشي اوکې مکړلو چې اوکې مکړلو دا مو سره چې دا یو ټیبل فارم ته کاغه کلر توت نه وایي چې کړای نو کدا ټیبل ته وخت وایي کلر به نه چینج کړي کلر به تاسو سره چې کله کلر نه وینو به ته خپل مرزي کلر ورکاله شي کله چې دا کنورټ کو صرف دمره وو کو چې دا بینډډ رو چې کوم دی دا به ته ختم کو مطلب دا لاندې چې تاسو سره ملټیپل کلر راځي شین سپین شین سپین دا ته ختم کوي او کیسه یونیفورم راواله ا دوزنه چې اوس کوم قسم کلر یا کوم قسم فارمیټم ته په ټیبل باندې اپلای کې ا تاسو سره بچی کې لیډ سمو په دا اپلای کړو دا مو سره هغه ډیټا بیس شو چې په کوم کې به موږ سره ډیټا سٹور کیږي او دا موږ سره چې شو هغه ایکسټرا ټیبل شو چې په ایکسټرا ټیبل کې به موږ سره ډیټا اوس فار ایگزامپل دا چې کوم بٹن دی دا مو دوزنه شې کړو کنټرول ایکس باندې مو دوزنه کټ کړو دلته مو پیسټ کړو دوزه کې مو کنټرول سی والو دلته زه واپس راغلم دلته زه پیسټ لراغلم ی دغه نه زده هم سره یو ټیکس فیلډ دی مطلب ټیکس فیلډ په دغه کې مو یو فیلډ ی دغه نه زه اوس شې جوړم یو پکچر ته جوړوم ای پکچر جوړې دوه پر دلته موږ سره یو آپشن دی او لینکا می دغه سره او دلته موږ سره چې شې لینک پکچر مطلب دا به تاسو سره چې شې وي دغه نه مو یو پکچر جوړ کو دا مو سره چې شې دا مو سره ګوره یو پکې چینجز پکې نشم کړای دغه نه مو سره یو پکچر دا چې اوس پارځ دی کې زګه د مم ځای کې خوایشم فار ایگزامپل دلته مو کې خلو اسکیپ کی باندې مو نه پرې خو اوس چې کله زه په دغه بټن باندې کلیک وکړم چې دا دلته کومه ډیټا ده په کار ده چې دغه ډیټا بیس لراشي ی دغه راوستلو لپاره چې دا دلته مو سره کومه ډیټا راغلې ده زه به څه وکړم اول فار ایگزامپل زه به ویو لراشم په ویو کې موږ سره میکرو ده کلم چې یو کور اتوماتیک دی یو فارم نه بل فارم نه ته ډیټا بوزي یغ د پر موږ سره چې استعمالیږي میکرو استعمالیږي زه به څه وکړم میکرو ریکارډ باندې به کلیک وکړم دلته به فار ایگزامپل زه ولیکم ڈی ای ٹی بیچ فرسٹ دغه میکرو لمو دا نه ما ویر کړل اوکے مکړل اوکے نه بعد شی کنټ دلته به کلیک وکم په کنټرول باندې چې مو سره د څومره دی پهله ما غلطي وکړل ډیټا بیا غلطه سلیکټ کړي میکرو لا براشم دا به ختم کم دا به ډیس سلیکټ کم چې سی کوم سیکوینس کې سره ډیټا وی په مخ سیکوینس کې به سلیکټ کړي دلته زراونه میکرو مې ریکارډ کړل فار ایگزامپل ڈی ای ٹی بی ٹو مکڑلو سمپل اوکے مکڑلو فار ایگزامپل په دخ کې مو کلیک وکړلو کنټرول بو ونه سي په دخ کې کلیک وکا چې څومره فیلډ دي ته سلیکټ کړي دامن سلیکټو دامن سلیکټو دامن سلیکټو دامن سلیکټو کنټرول سی مو ووالو کنټرول سی نه بعد بزروشم د ایکسترا شیټ لا ایکسترا شیټ کې په پیله فیلډ کې بکلیک وکي هوم لا بروشي په هوم کې به پیسټ لا روشي په پیسټ کې بروشي سپیشل دغه لا بروشي دا کې دي شي مخکې تاسو نه لیدلې اوسې وکه سودا سپیشل خو مونږ چې دا کوم آپشن یا تر چې کلیک په وکی دا شی مرته کخ کوي زه اوس څه شی کوم ال تمام فارموله په بیس ایکو لوغه فیلډ مې لیکلې کنه اغه نه مو څه وکړو زه انځ فارمولې و دا چرونه شي کوم چې ډیټا او چې مو سره ډیټا راشي ډیټا ته مونږ ویلیو یو اوس کا وکس یا په دغه شکل کې دي مطلب په داسې رو شکل کې دي زه ته څه شی جوړم کولم شکل کې زه ته رو جوړوم رو جوړیدل لپاره موږ سره د میتھمیټکس یو فنکشن دی چې خپله موږ ترانسپوز یو چې رو نه چې جوړی کالم جوړی کالم نه رو جوړی نو دا مو سره کالم دی زه ته رو جوړم دلته مو سره د ډیټا راشي کدا مو چیک نه کړو دلته به ډیټا راشي مو ترانسپوز والو نو مو سره په دغه چې شي کې په رو فارم کې به د ډیټا راشي دا دوا شي نه مو وکړل اوکې مکړلو نو مو سره چې شي او پرو ډیټا دلته راوسته اوس په بل ځای کې به کلیک نه کیسه نه چې کدغ ټینګ کې ته په بل ځای کې کلیک وړو بیا به کور سره ګوره میکرو نه کی دلته مو شو کړو کنټرول سی مو ووالو کنټرول سی نه بعد بز دلته راشم چیرته ډیټا بیس لا براشم په ډیټا بیس کې به په فرست فیلډ کې کلیک وکي دلته به په هوم کې ته چیرته راشي انزرټ لا براشي په انزرټ کې به شي باندې کلیک وکي په دغه کاپی سیل باندې به وکي ډیټا سره راغله ی دغه نه بعد کوم فرست فیلډ ده په فرست فیلډ کې به کلیک وکي یا براشي فارم لا په فارم کې به دلته په دغه فرست فیلډ باندې کلیک وکي کنټرول به ونه سي په دغه باندې به کلیک وکي په دغه به کلیک وکي په دغه به کلیک وکي په دغه به وکي په دغه به وکي او کیبورډ نه به ډیلیټ بټن وغه او را به شي بیرته ویو لا په ویو کې به میکرو لا راشي په میکرو کې به شي کې سټاپ پکې په دا کور ختم شولو اوس چې موږ څه شی وکړو دا به اوس په خپل اتوماتیک کېږي دا بس بار بار کړو ضرورت نشته دی اوس فار ایگزامپل په دغه بٹن باندې زه چې کوم رائټ کلیک مپ وکړلو دلته مو سره چې شي اساین میکرو اساین میکرو ڈی ای ٹی بی ٹو مو کومه میکرو دلته ملټیپل میکرو بلم سټو سیو شوی مو خو ختم کړل زبر ڈی ای ٹی بی ٹو دلته ایټ کوم مطلب مو سره دا کور وشي اوکے مکړل
اوس ګوره چې ولا کرسر راوړي فار ایگزامپل ما بهر کلیک وکړو کرسر چې ولا راوړي اوس څه شی وشو دغه نه شی جوړ شولو وخت خو موږ سره تصویر وکنه مطلب دا چې اوس په دغه باندې کلیک وکړي دا به څه فنکشنلټي څه کار به کړي دلته ما څه شی ولیکلو فار ایگزامپل ما ولیکلو یو نامه مو ولیکله لیټس فار ایگزامپل لیټس جنرل باغ کو دا ما څه کړلو دا ما سلی کړلو دلته زه موبایل نمبر لراغلم موبایل نمبر یا فار ایگزامپل 0345-2211 داسې یو نمبر کې فار ایگزامپل ما انټر کړلو دلته نم دغه نمبر لزه راغلم سین آی سی 212-03 داسې یو نمبر پکې ما انټر کړلو چار یو نمبر دی کورس لراغلم په کورس کې فار ایگزامپل ما څه شی وکړلو یو کورس انګلیش کورس مې سلی کړو فار ایگزامپل دغه ځنه ما څه شی وکړلو ما ایډرس انټر کړلو اوس دلته په دغه باندې زه چیکن کلیک پې کوم چې کلیک مو په وکړو دا کار وشو چې دا خالی شولو دویمې ډیټې ته ډیټا بیس له چې زه راشم په ډیټا بیس کې څه شی وکړلو دا ډیټا یې راوسته او په دغه ریکارډ باندې زه اوس نوې ډیټا فار ایگزامپل دلته زه راغلم په دغه ځای کې ما کلیک وکړلو فار ایگزامپل زه دلته څه شی کوم راشد پکې ما فار ایگزامپل انټر کړلو لیټ چې دا شو میل شولو موبایل نمبر یې لیټ چې دا څه شی دی یو نمبر پکې مو رینډم ورکړلو چار نمبر یا خو بس بیا چې کله ته انټری کې صحیح انټری به پکې وکړې موږ صرف لاجیک ګورو دلته موږ کلیک کړو فار ایگزامپل دغه لمه سبجیکټ کې انټر کړلو فار ایگزامپل دغه لمه څه وکړلو انټر موږ کړلو اوکې موږ کړلو تاسو سره څه وشو فارم سره خالي شولو ډیټا بیس لرو شه ډیټا بیس کې څه وکړلو د سره انټر شولو نو دا قسمه کوري موږ سره په چشي باندې کیږي په میکرو اوس چې کلم دا فارم ته غواړي چې زه بند کړم بیا یې کولاو کوم دا کار را سره کی ډایرکټ په سیو باندې د نه سیو کې چې په سیو دا سیو کړو ختم د کړلو را به شي سیویز لا دلته به کلیک وکړي په سیویز باندې فار ایگزامپل مای کمپیوټر ډیسکټاپ کې فار ایگزامپل دا مو سره ډی ای ټی انډر سکور بیچ 2 فار ایگزامپل ډیټا انټری دلته به څه شی وکړي دویم نمبر آپشن دی ایکسل میکرو انیبل ځکه چې میکرو پکې ما جوړ کړلو دا آپشن به سلیکټ کړي اوکې به کړي دا اوسې تاسو سره میکرو انیبل سټارټ ورشولو کار یې وکړلو دلته په ډیسکټاپ باندې وکړه ګوره دا عام ایکسل شیټ دی دغته وکړه او دغته وکړه دغه دا میکرو سیمبل دی چې دلته څه راغلی دی اوس په دا کدلته وکسې تاسو سره چې مو کله راوستو مایکروسافت ایکسل میکرو انیبل ورکشیټ او کزن فار ایگزامپل دغه راوشم نو دای مو سره چې مایکروسافت ایکسل دی او په دغه کې مو اټومیټیک کوډ ایډ کړل نو کوډ په بیس باندې اوس کلم دا ته کولاوي نو په کولاوي دوه باندې بس دونه ببدا په کې ریکارډ شول او دا په بیس باندې به تاسو سره چې کیږي دا به سره اټومیټیک کیږي کلیر شول ورته دا ریکارډینګ کې به ان شاء الله چې تاسو څه خبره به وکړي دا چې مو دا شای کړي او که خیال وکړو 13 ورځې باندې مورته وی چې په نیکس کلاس کې به وکم مخکې مکړې او چرته هو په دا سیستم کې به وځوي کې راو ته کلام مکړو کار کړو بیا مې چې سیو کالو ډایرکټ مسیو کړو ورته خیال منو شو میکرو په غبندې مسیو نکړلو کار نه کړو مون نن غوند اورې په دغه باندې په کالج کې تیر کړی دا چې دا میکرو په کې څه نه کی کار او واجه دا و چې میکرو په کې مو انکړه په کې سیو به منکړله چې سیو به منکړه خو نارمل فایل به وو نو کلم نارمل فایل خو دا کار نه کی دا خو دا کار چې کی دا میکرو یې کی دا ډیټا وړل دا فارم خالی کېدل نو کلم چې تاسو دا کو نو کوشش وکړو په فرست ټایم باندې یقین منه چې تاسو ته سر ته ورسیږي چې په سټیپ بای سټیپ ویډیو نه یو ځلې ویډیو وګورو ځان ته په لاس باندې تاسو سټیپس ولیکو چې دلته مطلب دا کار وشو دلته دا کار وشو یو پیرای پر ټسټ کو ضروري نه چې په پیله ځل باندې وکړو بس دا به کار وکړي دویم پیرای ټرای کو په دریم پیرا باندې به ان شاء الله کوشش کو چې دا مطلب په داسې قسمه مختلف قسم تاسو ریکوایرمنټ ځان ته پخپله جوړو چې ځکه کې داسې قسمه ډیټا په کار ده په دوزه کې داسې قسمه ډیټا په دغه کې داسې ډیټا اوس مثال په تور باندې ګورې دغه فائدات شه دو فار ایگزامپل دلته مو سره لیټس دا کوم فارم دی دلته مو په دغه باندې رائټ کلیک وکړلو دا مو هایټ کړلو نو ګوره دلته خو مو سره په فارم باندې هیڅ قسم ډیټا هم نشته خو ډیټا شته دی او دغه کې چې ته انټری کې ته به ته چې کچرته لاړه دا په دوزه کې کلم چې مثال په تور باندې ته ریکوایرډ وي دلته رائټ کلیک وکړه ان هاید او ان هاید باندې فار ایگزامپل د ډیټا بیس ولا مو هاید کړه او کنه اوکې مکړلو دا بیرته دلته راوغې نو سکیورټی پرپز د پاره چې کلم ته وړي چې په یو فارم باندې یو انټرفیس ډیزاین کې او دا
په دغه کې خو مرته دا ونه خلو چې زمو لکه زه ډوپلیکیشن کم زی په کې کړای شم په نیکس کې به دا به نور مرته ایڈوانس کم په نیکس کې به ته دا وخم چې فار ایگزامپل سی نه سی نمبر دی یا فار ایگزامپل یو امپلوی انفارمیشن ته انټر کې او په اخ کې ته یو ریکارډ انټر کې او ریکارډ تو سره الریډی وی او ریکارډ ډیر زیات تو ته پته نه لګي څومره ریکارډ دی چې ته ریکارډ انټر کې ایکسل کې نارملی دا کار نه کیږي خدا ایڈوانس ایکسل دینو پاکی بتا وہ کسی چھ تو کلن چھ تے انٹری کی پی یو فیلڈ کی تو ڈیٹا ولی کلا او آ ایگزسٹ کی گی تو ایسے او کڑیم نہ سیر دا پا فیلڈ کی ڈیٹا انٹر کلا تو لب میسجر کی چھ دا ریکارڈ ال ڈی ایگزسٹ کی گی دا ما انٹر کوا او کتی یغ نہ بعد میں انٹر کے انٹر کال ایشی خو وی میسج بھی لیر کی ڈیٹا بیس کی انٹر کال ایم نہ شی دا کی بتا ل میسج اس چھ میسج نہ بعد میں انٹر کے خو زور غلطی کی مې نارملی خو مونږ یو چې دا مونږ له دا میسج نه راکوي ګوره نارملی که مثال په تور باندې ته اوس شی وکړي یي ټول خیبر ستر وی کې نو ټول خیبر کې ماشومان ګوري یا پولیو ډیټا شی ګوري او تا سره کم از کم یو 50 ریکارډ دی نو په دا 50 ریکارډ کې چې په ایکسل کې یو ریکارډ به شل پرې نه زیات پرې انټر کې غلطي دلته نن مخپل کور کې سبا نیو کړه تلی سبا به د ولې انت انټری کړي زره دمره مونږ په حافظیم نشته او دایم نشي ډیټیک کالی کلم جتا هغه شی وکي نو به توله که هر کله د انټر کړه یم په هر ریکارډ کې په هر ځای کې ایگزیست کیږي توله به شیر کوي هغه میسج به لر کوي چې دا ریکارډ الریډی انټر شو دی نو په نیکس کې به ان شاء الله چې اوبم تر تا وکم اوس فار ایگزامپل دلته زمو سره چې کوم هغه پیله ورژن وو په هغه ورژن کې مثال دغه لاین نو نو لاین ختمېدلو لپاره ما په دغه گریډ لاین باندې کلیک وکړلو اوس دا کوم فیګر دی دا به زه شی کوم دا به زه مثال په تور باندې دا زد شی دا مې لږ لاندې کړلو نو نارملی مونږ ته څه شی وي په داسې شکل کې ښکاري دا چې کوم د بیک ګراؤنډ کې شولو هغه شی نه دم مونږ صرف د ډیټا د دغه فارم نه هغه ځای ته وړلو لپاره پکې اچولی وو مونږ اصل کې په دغه ورکینګ ایریا کې کار کوو مونږ سره صرف دغه فارم ډسپلی کیږي په دغه کې کتو غوړې ته پکې مختلف قسم ایمیجز دا شینه پکې راوستای شي پخ کې بیرته هم وخم فار ایگزامپل یو کمپلیټ انټرفیس کې کوو کسي کالج نامه ای مونوګرام یا شین عام پکې تر راوستای شي اب ور سره حتی ته داسې غیر ته کم چې مطلب تاسو اٹینډنس شیټ نارملی چیرته ته ضرورت پیښ شو ګوره مې کدل ته چیرته مو سره تیار وي ځکه چې مو غالبا چې جوړ کړی وو فار ایگزامپل دے مونږ سره چې شه دا یو اٹینډنس شیټ ته دا مو کول او کړلو دا بیرته په نیکس کلاس کې بیا وکم اوس دل ته دا تصویر هم ته اټکالې شي مو عام بٹن اټ کړي فار ایگزامپل په دغه باندې مو کلیک وکړلو مو سره شه راولو دوه ځکه ته مختلف قسم مونږ سره چې شه وی دل ته په ګوره چې کلم ته یو میکرو هغه کې په فرست ټایم چې ته کولا وې دا چې مو جوړ کړو بیا مې نه کولا وکړي میکرو انیبل مخ کړي نو دا به دل ته به دا آپشن لروسي چې انیبل کنټینټ دا بس شه کلیک وکړه بس بیا څه مسله نشته دی که تاسو یې مثال په تور باندې سیو کو اوس فار ایگزامپل زه چې شی کوم زه د جنوري د یو کلاس اټینډنس اخلم په دغه باندې مکلیک وکړلو فار ایگزامپل په جنوري باندې وی نه کړلو دلته وکړو وی کړلو فار ایگزامپل دلته چې مو په جنوري باندې کلیک وکړلو اوس ګوره په دغه کې وکسه په جنوري کې فار ایگزامپل لټ دا کوم د 2020 جنوري دا دل ته زه شي کوم کمیسول په تور باندې زه غوړم چې دا زه شي کوم زه ته دا ختم کوم مو سره چې کوم ریسنت ته راشي یا مثال په تور غوړه دوزه کې ما په دوزه کې دا کوم ویلی چې ور کړی دا ویلی ته کوم ور کړل شي ما فار ایگزامپل اوس 2022 ته ما 2022 کړلو انټر مو ولو نو غوړه دا اتوماتیک ته سره چې شي شولو اپډیټ شولو 2022 کې ته وکړه په جنوري کې په څه شي باندې په دوه تاریخ باندې ته سره سنډې دو داسې فار ایگزامپل په دغه باندې مثال په تور باندې په 2022 کې یا ما سره دلته څه شی دی دلته ما 2020 ته ځکه چې دا ما هارډ کوډ کړی دی که زه وغواړم دا زه چینج کولی شم دغه ځنه ما شی کړلو ما مثال په تور باندې دا هم شی کړلو 2022 کړلو بهر مکلیک وکړلو نو دا کې اوس وکړه په اوس مثال دا اوس موږ سره کومه میاشتو جون دی جون کې زه راغلم فار ایگزامپل دلته ما کلیک وکړلو دلته ما څه شی کړلو دا ما 22 کړلو بهر مکلیک وکړلو اوس تاسو نن څو تاریخ ته 20 ته نن پیروز ده نو دا اوس وکړه ګوره په 20 تاریخ باندې پرونی تورو دلته تاسو سره شی راغلو نو دا مطلب ده چې نارملی موږ چې کلم یو دا یو اټینډنس شیټ جوړو آ سټوډنټانو ولنګ کې دی شي یا مطلب د یو امپلویز ولنګ کې دی شي اورګنایزیشن ان کې دی شي نو آ کې موږ سره چې شی وي اوس په دغه کې بهترینه خبره ده چې دلته چې تر ډیټ سلیکټ کې مطلب منت سلیکټ کې د منت سلیکشن په بیس باندې تاسو سره دلته کمپلیټ سٹارټ
ډیټ راشي او سره کومه میاش کې ګوره دلته فور ایگزامپل فروری سره کم فروری کې مو سره اوس دا چې 22 د یکم نواخله تر چې شي پورې 28 پورې لاست هغه اتوماتیک 28 راغله دلته چې کوم ډیټس دي دا مخيري کوم راغله 28 پورې راغله دی نه صرف ګوره وریزي اتوماتیک چینج کیږي چې څومره وریزي پکې وي هر څه پکې اتوماتیک کیږي اوس فور ایگزامپل دغه کې نه صرف تاسو اټینډنس لګاله شي ګوره داسې ارګنایزیشن یا داسې ادارې شته کارخانه شته یا فیکټری شته یا دوکانونه شته چا توکي له په ډیلی ویج باندې تنخواه ورکوي یو ورځې کار وکړي پیسې میلاویږي چې نه میلاویږي د هغه لپاره دا شیټ دی فار ایگزامپل دا نه صرف ته اټینډنس په مینټین ساتلی شي اټینډنس په بیس باندې تاسو سره څه شی کوي تاسو سره کمپلیټ تاسو څومره پریزنس دي څومره ایبسنس دي څومره ټولې ورځې وي بیا څو ورځې د کار کړی بیا بیسک پی په پر ډے باندې څومره لر کوي دا کې تاله کمپلیټ سیلرینګ کلکولیټ کوي نو دا تقریبا چې لینتی ځکه چې 12 میاشتو پورا کوډینګ دی نو دا به انشاءالله په نیکسټ ورځ باندې په نیکسټ کلاس کې چې موږ ایکسل کو نو دا به زه تاسو ته اسار نه ویخه پرې وکم فار ایگزامپل ګوره دلته زه یو انټری کوم لیټس چې ما پوسټ ویر کړلو لیټس دا ما سره چې زه یو لیکچرر انټری کوم خا دلته بل خبره ده چې کلم چې مطلب یو کس وی په یو ورځ کې یا به پریزنت وی یا به ایبسنت وی نو دام پکې اټومیټیک ته تو ته انټری ضرورت نشته ای ایبسنت ته پر او پی چې ته پر پریزنت ته پر فار ایگزامپل لا کاس پریزنت په بل اوریز باندې به پریزنت یا به ایبسنت وی فار ایگزامپل زه چې کوم په ټیپ بٹن باندې زه دا وړم دل راغلم فار ایگزامپل مو چې کړلو پی فار ایگزامپل پی دا سه په دغه کې مو فار ایگزامپل پی دلته مپی کړلو اوس دلته ګوره تاسو سره وک دغه کې رانغلو دغه کې به چې کو په دغه کې دې شي چې ما د فرمولې می پلی کړی دا کې نه یې شو په دغه کې دغه اټینډنس په بیس باندې نه صرف ته څه کړای شي ته د اټینډنس کلکولیټ کولای شي چې څومره اټینډنس لګالي بلکې دغه نه ته څه وښکای شي دغه کمپلیټ سیلری را وښکای شي خو دا فی الحال پته نه لګي مو خو سه وکړای و چې څنګه نه یې شو په دغه کې اټومیټیک چې دلته ته اټینډنس لګاوي اټینډنس په بیس باندې اټومیټیک دلته اور سره کلکولیشن هم کیږي خو بهرحال کې دي شي چې دا فارمولې کومې پکې چې مو چاله وی نه یې سیو شوی په دغه کې کار شته خدا به زه تاسو ته په نیکسټ کلاس کې انشاءالله سر نه ویخه پرې کمپلیټ په زه تاسو ته دا وکم چې دا موږ سره څرنګه یو اپریشن کی خی دغه نه علاوه فار ایگزامپل ما سره یو بل شیټ ته پخ کې تاسو ته مختلف قسم اپلایز راشي ګور اول دا فار ایگزامپل دلته موږ سره څه دی کلم چې تاسو سره یو ډیټ آف برت تر معلوم وي او په کوم ډیټ باندې موږ غواړي دا نه ته خپل کال منت او بل شی راوخکای شي ورېز او دا سه کمپلیټ په دغه فارم کې مې راوخکای شي نو دغه لپاره ته به شی وکي فار ایگزامپل ګوره ک دلته وکس مو سیمپل ډیټ لیکلای دی دلته مچ شی لیکلای دی دلته ګوره موږ سره یو فنکشن دی ایکوال ټوډے او بیا پسې چې په کلی کې ما په پیرامیټر لیست کې دلته بیرته ولیکم چې دلته دا کومه غچه مور وستلې فار ایگزامپل دلته مو چې را وستلې دلته مو چې شي په بیس باندې را وستلې یو فنکشن دی ټوډے او که ایکول مور سره ولیکل دلته به ما شای راشي دا یو فارمولا ده دا نه مخکې به شي ولیکي زه ته روستو لیکم دا په لایل سایډ باندې به ولیکي دا ډیر چې مو سره راغلي دا په دغه فارمولا باندې راغلي دی مطلب نن کوم اوریز دو پرون چې مونږ کتلې پرون به 19 وینن ریز باندې نن نه 20 ریز د تاریخ راوستو مطلب په نن ډېر باندې خو بیا دلته مونږ سره چې دا کوم راغلی مونږ سره یو فارمولا دا ګوره فار ایگزامپل دلته ته زه جن لیکم ډیټډ اف پر ډیټډ اف کې کوم ډیټ نه فار ایگزامپل مو دوزه کې چې ویر کړلو اصل کې سٹارټ ډیټ چې کوم تاریخ نه ډیټ او بر چورته مونږ یو سٹارټ ډیټ بیا په کې فار ایگزامپل مونږ سره چې ان ډیټ په کوم ډیټ باندې ته کلکولیټ کې او بیا پکې چې دلته موږ سره یو سترنګ ویلیو ده سترنګ دی په ډبل کوټ کې هغه سترنګ ویلیو موږ سره کوم کوم کېدای شي یا فار ایگزامپل موږ سره ایر رنګ کېدای شي اوس فار ایگزامپل په دغه کې زه کلیک وکم د ایر د پر موږ شي اچو وای اچو نو فار ایگزامپل دلته ګوره سٹارټ ډیټ دوزه کې زه دا شایزه تاسو ته بیا اپلای کنده سره غواتلې دا فارمولا او ډیټ
if per date it if ki for example mochya okralo band makrala the start date the kum date na the dag date na comma kum date pore dag date ki chashera ubosa per double quote ki mochya okrala why enter makrala no dil te chashera wasto mosare dag umar ra bam pa kalu ki tagira wasto for example ka mung the month pora wo ki suno month pora chashe why sarabia imam da pa year ki month بیا موږ سره ګوره داسې پیله کولی بیا په کال کې میاشت وي بیا په میاشت کې وریځي نو کال ځوان نه شولو په کال کې میاشت نو وای ایم بیا په میاشت کې وریځ نو ایم او ډی فار ایگزامپل دلته موږ سره دا فارمولا ما څه شی وکړلو وای ایم کړلو دلته مو څه شی کړی دی په دغه کې موږ سره وکړه اوما ما پکې کومه ویلیو ورکړې نوره فارمولا دلته د جنرل میرته ولیکله نو په دا باندې څه شی کړای شي سٹارٹ دا مونگ سر دا ڈیٹ تے ڈیٹ آف برتھ نارملی دے مونگ سر ریسنٹ ڈیٹ یا کرنٹ ڈیٹ تے دے مو سر چھ معلومم اریز معلومم نو دے مو سر چھ وخی اریز وخی خا فار ایگزامپل کا مونگ دخ تا وہ کہ صبح دخ کے مونگ چھ کڑے دے پ دخ کے سمپل دا پہلا ویلیو چھ دا مو سر چھ ریپریزنٹ کئی ایئر ریپریزنٹ کئی نو پر ڈبل کوڈ کی اینڈ پہ امپرسنٹ مانی امپرسنٹ چھ شی دا پر اینڈ استعمال کی کنکٹینیشن دا پر استعمال کی نو دل تا مونگ شی ورک لو لگ سپیس ہم پسی وکڑو کا سپیس ہم ونکڑو دا می کال او دا اگر بسرا ایئر بسرا ترڈل شوی مونگ یو چھ لگ سپیس پہ کی روشی کا خیال پہ کی وکی سپیس پہ کی رائے نو دا مو پر ڈبل کوڈ کی لگ سپیس ورک لو بیا چھ پسی دا نیکس کو ما ویلی رو تھی نو دا ایئر پسی مم سپیس ورک لو بیا مو چھ وکڑو ڈبل کوڈ کی مو سرا دا چھ کم فیلڈ دے گورا دوزا کی بدتا ہستا ولی کم فار ایگزامپل زد شیرا والم زد دارا والم خوی دخ سرا شیرا والم امپرسنٹ ای دخ سرا زرا والم چھ مو سرا ایر روشی اس ایر نہ مخ کی روس تو زین چھ سپیس روشی لگا سرنگ دل تا دوستا خوری نو ما تا مخ کی میو سپیس وکڑو دل تا من سپیس وکڑو ڈبل کوٹ مو وکڑو لو امپرسنٹ زو اس شیرا والم میاشترا والم امپرسنٹ دخ سرا زبل شیم لینکام بیا مو چھ وکڑو لو فار ایگزامپل ڈبل کوٹ مو وکڑو لو سپیس مو وکڑو ایم مو ولی کلو منت بیا مو سپیس وکڑو ڈبل کوٹ بیا بز چھ ورکم فار ایگزامپل مو اینڈ وکڑو لو اینڈ نہ باز چھ کم دا ورکم بیا مو اینڈ کلو بیا فار ایگزامپل ڈبل کوٹ سپیس مو وکڑو لو دا مو سر چھ فار ایگزامپل ڈیز دے ڈبل کوٹ او مو چھ وکڑو لو انٹر مکڑلو دل تا مو سر 32 ایئر 2 منتھس 8 ڈیز نو دا پون سره په چشي باندې په دا طریقه باندې رودرومي مطلب دا چې په ورډ کې ته ټوله غلي کې ایج لی کې نو دا پر موږ سره چې شاید دا طریقه باندې کلکولیټ کیږي فار ایگزامپل دغه نه علاوه ی موږ سره دا مو ما شاین ته خو لګه مطلب دا کدا ته وګوري نو په دغه کې موږ سره ایکسټرا چې وکړلو ک فار ایگزامپل ته ټوټل مثال ایمو سومره عمر دی د افتو په بنیاد باندې یا افتو په کې سومره لګا څو افتی عمر دی یا مطلب څو ورځې عمر دی نو دا شین تاسو کړی شو یا په کال کې مثال په تور باندې ګوره دلته مو څه شی ویر کړو یو ډیټ ویر کړلو او دلته مو څه شی ویر کړلو ریسنت ډیټ مو ویر کړلو دا کوم فار ایگزامپل هغه مخکینه کړلو نو دا ډیټ اف برث مو کړلو نو دا به ډیر زیات یافتی به تراشي دلته مو د دغه دو په منځ کې چې کوم ډیفرنس ته دا کلکولیټ کړلو چې دا ډیفرنس م کلکولیټ کړلو فار ایگزامپل دا 2022 ته دا 2000 دی نو 21 دغه د میاشتو په بنیاد باندې دا چې ټایم دا 2022 2000 لاست اتمه میاشتو او دغه دویمه میاشت نو دغه په بنیاد باندې چې دا کلکولیټ کی 21 مهینه 21 کال 11 مهینه او 25 دن اوس ته دا څرنګه راوتلی دغه دپاره موږ څه شی وکړو ډیټ اډ ایف اوس ما وای کې ورکړو نو ایئر دپاره تا سره وای دلته مو څه شی وکړو وای ایم مو ورکړو من ته راغلو دلته مو څه شی وکړو ایم ډی مو کړلو نو دغه نه دا شی راغلو نارملی داسې قسمه تاسو سره مختلف قسم په مختلف قسم کوانټی تاسو چې کوم اگزامز دی په اگزام کې مقصد تاسو یو کنفیوژن دپاره داسې هغه ورکړي میتھمیټیکلی نو تاسو په دا طریقه باندې خدا چښتین کې بیر سره چې کوم ټیسټ وینو پاکې خو به تاسو ته نه موبایل لوډي خو بهرحال چې په پیګو که چیرته نه اونداسې پښتنه وشوله او دا کمپلیټ په ورډ فارم کې دا مال ریډي موږ په تیر هغه باندې وکتو اوس فار ایگزامپل دلته که موږ وکسو موږ چې کوم شای په چې شي کوم سیمبل باندې راوځي دلته هغه سیمبل ولیکلو ما په دغه فارمولا کې دا پیله دوه خو دا ډیر شول دا ایر د پوره موږ پکې وای ورکو د منت پر موږ پکې وای ایم ورکو د ډې پر پکې موږ ایم ډې ورکو بیا پکې ټوټل څومره میاشتې دي په دغه کې په 22 کال کې په دغه کې موږ سره څومره دمره میاشتې دي فار ایگزامپل دا بیا پکې ورېزي څومره دي موږ سره پکې ورېزي دمره دي دا یې کامې ونه خلې دمره میا خدام منځ دي
268 منس دي او دا بیا چې شول چې دا 268 منس شول دا په چې شي کې دا 8100 دغه لوارګه چې زره ویر کو بایس کال کې اوریزی لګی نه صلی وسلم علی نبینا محمد بایس 12068 268 نو ورچ شه روسی 12268 دا خو نه ده خ 22268 122268 دغنم دا بل شه راغی 5000 دا اوسې په چه شي په ګن دا څه شی دی دا ډي سوچ ټوټل ډے څه شی لی ورکم 22365 وزن خو په کې غم دی کنه بس صحیح ده دا 29 میاشتې ولم په کې وی کنه 2800 بازی په کې 29 سی نو مطلب دا په 22 کال کې چې دا کوم ایکسترا راغلی 30 خو راغلی او دا 68 تي نو دا 38 چې کوم 38 مطلب 38 خو 22 خو غري کنه 22 فروری دا خو زیات راغلی په دغه سوچ وکړ چې دا چې راوستل دی خدا دا چې شي کړی دی A3 خو موږ سره دا ډیټ دی دغه ډیټ نه تر د نن ورځې پورې دلته ډیز ده څه شی بقیا 38 دی څرنګه نه 230 راغلی 230 چې راغلی نو 38 چا شی وشو زلزله وکړه ویل کېږي خو میز وخوځېدم واچ که زلزله شوله ښځه دا به زه خیر دی چکم چې دا څه شی دی فار اگزامپل دلته موږ سره یو بله پرابلم دی ګوره دلته زه څه شی کوم یې موږ سره ډیټه ده فار اگزامپل دا ما سلی کړله دلته مې څه شی کړله پیسټ مې کړله دا مې هم دغه ځنه سلی کړله دلته مې څه شی کړله پیسټ مې کړله فار اگزامپل ډپلیکیشن زه په ډیټا کې کوم دا مې هم سلی کړله پیسټ مې کړه اوس که وکسې موږ ته پکې پته نه لګېږي چې دا کې ډپلیکیشن شوی که نه دی شوی ما دا ټوله ډیټا سلی کړه په دغه باندې زه څه شی کوم زه څه فارمیټینګ کوم اول چې موته پاته ولګي چې ډپلیکیشن پکې شوی کنه نه شوی دا سي ډیره ډیټا د موږ سره په ټیبل کې هایلایټ سیل په هایلایټ سیل کې مو شګر ډپلیکیټ ویل یو کلیک مکړلو نو مو سره چې شه سلی کړلو دا مو سره پکې رولو چې دا ډپلیکیټ تي اوس ډپلیکیټ تي دا سرنګ ډپلیکیټ تي په یو ویل یو ډپلیکیټ تي کپ ملټیپل ویل یو ډپلیکیټ تي ګوره زین ته شه کم فار اگزامپل دا نه مو شه جوړ کړلو دا نه مو ترخام جوړ کړلو دام کې غښولو مله دام ډپلیکیټ شو کنه اوس چې دا کوم سپین دی دا سټینډ دا نارمل ویډیو دی چې دا کوم سره دی دا ډپلیکیټ شوی دی ما یې دغه ځنه دا چې شی کړلو دا مې سلیکټ کړلو فار اگزامپل ای سلیکشن نه بعد زه راغلم ډیلیټ لا نه ډیلیټ لم نه دلته وکسو چیرته به تاسو ته وښکورې ډپلیکیټ ډیټا ریمو ډپلیکیټ دغه ډیټا کې په دغه باندې مې کلیک وکړلو اوس دا کې زه څه شي په بنیاد زه در چې دا ټول شیونه پکې ډپلیکیټ شوي که دا وکسې دا خو ډپلیکیټ دي خو ټول خو نه دي دا ما ډپلیکیټ کوه چې مکمل د څومره ریکارډ دی ریکارډ ټول کې چې کومې ټولې ویلیو سیم راغلي مطلب دا اکبر دی دلته هم اکبر دی او دا ټول انفارمیشن یې سیم دي دوه پیرې راغلی دا ګوره ډېر وړوکې شاید خو ډېر زیات ضروري دی ایکسل په شیټ کې چې کله نه ډپلیکیشن وشو او په کمپلیټ ریکارډ کې نه وشو به څرنګه معلومې او بیا به یې څرنګه ختمې ای ما سره صرف ختم که چې ټول مکمل اینا زیډه پرې ټول ریکارډ ډپلیکیټ شوی اوکې مکړلو
سي چې درې ریکارډ تاسو سره ډوپلیکیټ شوی وو اوکې مکړلو نو ما سره چې اوس یې چې دام ډوپلیکیټ تی دا ویلیو ګوره دام ډوپلیکیټ ته دام ډوپلیکیټ ته دام ډوپلیکیټ ته دام ډوپلیکیټ ته دام ډوپلیکیټ د خدای پروا نه کیده یو کس په خبر کې دی شي یو پین کوډ کې دی شي خو مکمل ریکارډ چې وا چې کوم ډوپلیکیشن پکې شوی وای ختم کړلو نو دای موږ سره ډوپلیکیټ ویلیو کلکولیشن نه پورا موږ کنډیشنل فارمیټینګ او بیا په ډیټا کې موږ سره چې کلم ډوپلیکیټ ویلیو یي نو باندې به تاسو سره چې یا بیر سره واش اوټ پکې یا بیر سره ختم کی خو فار اگزامپل دلته موږ سره موږ مختلف قسم چې کو دا مثال په تور باندې موږ سره یو رجستر دی په رجستر کې مختلف آیټم دلته لیډز چې چا په سینامیم دی مثال مختلف کسان دی هغه شای اخسته په 100 روپۍ اخسته پیمنٹ سټیټس پیسې ورکړي دي او که په پینډینګ پسې دي پیسې ورکړي که پینډینګ دي چې چا ورکړي دي هغه نه زه چې کوم هغه پسې زه هغه اډرس یا دغه انفارمیشن نه سټور کوم فردر انفارمیشن څوک ته کوم ځای دی مثال دغه ورکړي ما سره شریک خور دی انټری زه کوم دغه نه زه هغه کسانو معلومات کوم ډیټیل دې اخلم چې چا پسې پیسې پینډینګ دي چې چا ورکړي یو سره څوک غني فردر انفارمیشن ضرورت نه وي اوس دا کنفرم دی مثال په تور باندې نو په کور نه چې دلته زه چې کوم دغه اډرس انټر کوم ګورو اډرس انټر کوو فار اگزامپل لنډیکو تر چې داسې شي کې انټر کوي کنه دا یی چې پیمنٹ یی چې پیټ شوی دغه ته ضرورت نشته چې دغه اډرس انټر کړي کینسل مکړلو فار اگزامپل دل تر اغلم فار اگزامپل دغه اډرس مو سره چې لنډی کوته لیټ شدا انټر مکړلو دغه انټرس وښ ولو نو دای مونږ سره څنګه کیږي فار اگزامپل دا مو سلیک کړلو دغه نه بعد به زروشم ډیټا لا په ډیټا کې بروشم ډیټا ویلیډیشن لا په ډیټا ویلیډیشن کې دلته مو شی وکړلو سیټینګ په سیټینګ کې ز په سی کې زکه دا مو سره سی دی په سی کې فار اگزامپل ګوره دا به زه ټول بنه سلیک کړم په یو باندې بیرته اپلای کړم دا مو سلیک کړلو فار اگزامپل زه درغلم ډیټا ویلیډیشن لا ډیټا ویلیډیشن م کلیک کړو په ډیټا ویلیډیشن کې مو سره چه شی دی په دلته مو یو فارمولا پکې یوز کړل مو چې کړو کسٹم ګوره نورمالی دا په تاسو سره په دوه کې به اني ویلیو هول نمبر ډیسیمل لیست ډیټ دا یو شای بیر سره وی مو کسٹم سلیک کړو چې کسٹم م سلیک کړو په دغه ځکه کې فار اگزامپل دا مو سره چې کوم شی دی دا مو سی کوم یو سی 2 ګوره دا سی دی او دا 2 دی که په دغه ځکه کې تاسو سره چه شی وی ایکوال ټو پینډینګ وی نو ته چه وکا دلته مو سره بیا چه راغلو کدا نه وی نو مطلب کدا مثال په تور باندې تو سره پینډینګ وو خو ټیک ته بس ته پکې انټری وکا کدا نه وو نو تاسو څه شی ورکا پیمنٹ اور سره دا میسج ورکا برا په دا میسج به تو سره پکې راشي میسج الرټ ته دا فار اگزامپل دا مو اوکې کړلو او چې دا کومه دا پراپرټی دا پراپرټی مو چې دوزن راونی ودا سی ویخه په مراکز کړه په ټول سیل باندې می اپلای کړله اوس فار اگزامپل دلته مو شی وکړلو په دغه کې زه ګوره دلته زه شي کوم اتوماتیک زه دلته شی لیکم زه دا پینډینګ مکړلو مو سره نه صرف کلر چینج شو بلکې دوزه کې زه شی کړای شم فار اگزامپل مو انټری وکړل انټری واکس تھا اوس په دغه فیلډ کې فار اگزامپل زه شی کوم انټری کم دا کې ته نه شی کړای زکه چې د خوالې ډی پیمنٹ شوی څه ضرورت دی چې انټری وکې مو ول دلته سټیټس چینج کړلو چې مو ول کړو پینډینګ مکړو چې پینډینګ وکړلو فار اگزامپل دغه اډرس مو سره چې شو سول اډرس یو کال شم نو دا په چشي باندې د دغه فیلډ په بیس باندې کته وغوړي چې ته یو سپیسیفیک کاست ته سپیسیفیک انفارمیشن سٹور کی یا ته چې کی اګنور کی نو پر موږ سره چې د کنډیشنل فارمیټینګ دی نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو.